السلام علیکم ڈیلی کوٹلی کلان فیسبوک پیج یوٹیوب چینل باندې تاسو ته په ریکارډینګ کوو دی خیر سره دا دی کامران دا فضل زمان سید الله حمد الله یا غیر خوریا نن دی نکلی دی جان دا دا ویڈیو تاسو ته خورا کوو ویڈیو لائک کی مخی شیئر کی یوٹیوب چینل سبسکرائب کی Dopo che ciò, dopo che ciò, dopo che ciò.
Oba, de Chitua. Oba, ahora sí. Oba. بسم الله الرحمن الرحيم دو نند مجد سرتوج دي زوي و دي پچوتي دي خوريا دي کامران پچوتي دي و دي پزل دي و دي پيري دي خوريا دي و دي سرتوج جوا دي مجا ياغا مجد نن سکور جانج دي اللہ تعالیٰ دے بخیر خیریت سرو کہ مسل خونی طرح گلیو کا باند باند کورن طرح گلیو کنی دے کنی اللہ تعالیٰ دے بخیر خیریت سرو کی سبو دولے دے خیر اسے انشاءاللہ سبو دے خیر خیریت سرو دے بخمی بولی رستی رکی نند بخمی بولی رکی مجھے سو کی بولی اچھاس دنیا دی شو جیلا خون دی شو دار طول چی دم دے دار طول دے مہتر میں ایڈوانس ہوں برا کو نوری چی سکا خپل دی اگو طول دے مہتر میں ایڈوانس ہوں وہیلہ بچہ دیگر دیگر مرگونی Obami. آدھا السلام علیکم وعلیکم السلام چ اللہ تعالیٰ دے چار چکن کڑی آ چکی خوش خوش رنگ لڑی وہ اگر نہ پیسے چکن بیٹھے پس بھی آج خیر بچا دی زوی دے خیر ساگا دے آدھی بھی ہے مباد دا چکن نو لو دا وہ دو نو بابا میں ہم بنچے دا وہ دو کڑوا سے دا خیر سا نو بس پتہ نہ تو خوش ہو خوش رنگ کی چ سو کی تی کتن کی ہے دیکھ پلوان اگر تو تے میرے طرف وہ دی کیمرے شو دا جو گومی لور دے اگے تے پا ڈیڑھ روم بڑاش سکی سادہ لگا ممایا بنی والا دے کسی صاحب دے دل دے کشتا دے رویست دے سیمین دے کشتا دے خبر خونہ دے رویست دے رمیدان دے کے نکریزہ ہوتا ہوتا دے کسی ہونا ہوتا ہوتا ہے صحیح دے سی ہونا ہوتا ہے صحیح سو علیکہ وائل سوئی در کے مادر سے نگی نو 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 ہاں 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 ہا
بس دو یو وړکی اونې کلیپ د زایردین بیفور هغې فرمایش کړی و او بس په دې هغه کې نکریزي جان کې دلته رولیو او هغې دپاره د وړکی اونې کلیپ جوړومه چې هغه هم خوشحال شي ځکه چې ما ته یې دا فرمایش کړی و هغه خپله په برمنګهم کې دی او بس د بال کورونو ته راغلي وي او دا وړکی اونې کلیپ مې د هغې دپاره جوړ کړو بس دو وړاونې کیسه ده پر ننوتلي ده نو ښایي چې دا مخامخ کور چې کوم دی دا نه کېږي چې کنې دا کور دی ما دا خو کور معلومات نه و خو دا پوس کور چې کوم دی مخامخ کور چې دی ما ته لګي چې دا به وي دا لک ما ته وایي چې دا کور دی نو بس زایرالدین بای اتا دپاره دغه یو وړکی اونې کلیپ مې ته جوړ کړو او دا به دې هغه کې چې دی نو ویډیو سره اپلوډ کړم بس دې باندې بیا پرې ګزاره وکړو انشاءالله بل ټیم ته ټیم ملو شي نه د ټولو کوڅو کې به ته وګرځم خیال سه هغه ته ریکارډ کړم صحیح ده بس خوشحاله اواز اوسې ها وت شتي دي تو څه چل لیو ولا کا نکري دی ودا مو مخه ولا نکري بس او کنه دا جانو پسیشو پس سبا به دې دې خیر سره الله دې وکړي خیر وشي چې جان په خیر سره وشو نیم بنیما